बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन जस्ता सुपरबा शाजी जो नई वीडियो सरस्ता सुपर खिदमत के हाजिर है देर रजे जमा वीडियो गाने नऊ रागली से जमा पेच आप बंद करे मां दोबारा ना पेच उड़ कर दे और नेन मुंग पबल चीर गेट आप मां चाहे तरफ तरवानी हूं सुमरा मनाजर भी तासु तो बखोल कोशिश को खसूसी अखबल मुसाफर उन्होंने लबार का वीडियो जोड़ो दरबड़े बाजार की उलाड़ी और धमर गिरी हो तो खुराक स्टाक लपारा से सामान मना ये तासु कहते हैं दारे दरबड़े बाजार दे इंस्टाग्राम पर جرګېډ اپ تر رسیدل والی او لارې باندې ډېره زیاته واوره ده ما هدا موټر سایکل نه شتلې موټر سایکل هم دلته ودرولې او دا مېرمن شهر اور موږ سره روان دي او ما هدا موږ روان یو ان شاء الله کوم ځای پر لاړو د ټول مناظر به تاسو ته
ډیر زیات ساړه دی دیوا کې تاسو کته شی دا مرګرو دا تور تیر دا تور دی یو او ډیر زیات اور دا ډیر زیات سردی دا مند باندې شپ کې ساده دی چې او دې سره ساتو رزاق بھائی چې نه ډیر زیات غلطی کړل بوټانی نه ګراوري او دا مړ ډیر پریشان دی تقریبا څومره واره وایي مند باندې 4 فټ واره دا قریب جی ناظرین دیوا کې مونږ تقریبا جرګې ډب ته نږدې یو بچی لال چې دغه مونږ پریکړه ډیره زیاته واوره ده او جرګې ډب ته مطلب کوشش کوو مشکله دا واوره ډیره زیاته ده دې ځنه به مونږ واپس کیږو د سره سره زمونږ ویډیو اختتام پذیر شو امید لرو دا ویډیو به تاسو ډیره خوښ شي کامنٹ کې ضرور وایي زمونږ علاقہ تاسو څنګه اورئ نو کړه موسم خوشو دا روډونه کولا شو تاسو ټول تاسو درخواست کوم چې راشه دلته چکر وهئ ډیر خسته علاقہ ده کاغه نارن بدر نه شي اور خصوصی دا ویڈیو تو ڈالیا کوم زمون سمرو مسافر رونه دی هغه لپاره دا ویڈیو ما جوړ کړ دا امید لرم به تاسو ډیره خوښه شي دی ویڈیو کې موږ سره تعاون کړ دی عامر بھائی عاقب بھائی ابرار بھائی اسرار شاہ فرمان شاہ مہربان شاہ اور رزاق بھائی دا موږ سره ډیره ګران لگا دا ډیر کوشش موږ کوو مخه ته تل چې ډیر ګران دی ان شاء الله یو نوی ویڈیو سره بیا ملاوي کو الله حافظ.